امید لرم ټول به خیر. نن سره په یو نوې ویډیو کې حاضر یو. تاسو ته به معلومه وي زیاتره چې اوس په دې زموږ په شانګله کې چې دی نو ډېرې زیاتې واورې شوې وي او د هغې له کبله چې دی نو لکه روډونه لارې هر څه به نو تاسو به کتلي هغې ویډیوګانې ډېر ښایسته ښایسته ولاګز موږ ریکارډ کړي دي زموږ په چینل موږ اپلوډ کړي تاسو به کتلي امید لرم. نن د سره یو داسې آیټم شیر کول غواړم چې هغه د خاص کل د موټو ولاګز کم نه کوي نو هغو دپاره ډېر لازمي دی او بلکې عام یوز کوم ډېر استعمالولی شي. دا تاسو کتلی شئ دا یو پارسل دی دا راغلی دی د موږ اډر کړی نو خو دلته یو دوکان دی پرزن او ډېر بهترین موبایل سپاټس او د موبایل کوم ایسیسریز چې ټولو سره اویلیبل دي د هغو نه موږ اخیستی وو. نو دا تاسو کتلی شئ دا دي سمارټ آډیو سن ګلاس دي دا نو دا ترې موږ اخیستي وو نو ما ویل چې ملګرو سره شیر کړو. دا زیاتره کوم کسان چې په موټر سایکل ګرځي د هغو دپاره ډېر لازمي دي او اوس د دې انباکسینګ کوو. راځئ دا راسره وګورئ. دا تاسو کتلی شئ دا چې دي سمارټ آډیو سن ګلاس G58 وایرلس او 5.4 نو راځئ دې انباکسینګ کوو چې دې کې څه دي په پیک کې. نو اوس د تاسو مخکې دا انباکسینګ کوو د دې دا چې دی نو د اصل کې چشمې دا دي ګلاس او د دې سره چې دی د یو څه پیپر دی دا هم تاسو کتلی شئ او دا ورسره چې چارج دپاره کیبل دی ټایپ سی کیبل دی تلیږي. نو اوس راځئ چې د دې وګورو ګلاس د دې لوک څنګه دی. ماشاءالله ماشاءالله واو ډېر ښکلی لوکې دی. تاسو دا کتلی شئ دا د دې لوک دی. دا چې کوم کسان موټر سایکل باندې ګرځي هغو په ډېر لازمي دی. دا پکې تاسو کتلی شئ دا پکې بلوټوث سیسټم دی داسې کوو دې باندې دا آن کېږي نه دې باندې تاسو چې دی نو د موبایل خبرې کولی شئ پې کال پیټرن کولی شئ او دې نه علاوه پې تاسو څه نعت وغیره اورئ که نه نو هغه پې هم اورېدی شئ. لوک کتلی شئ دا ګلاس دی ډېر ښکلی ډیزاین دی. او بل دا شیشې چې کوم دي دا تاسو فرض که ځانه سن مطلب هغه سپینې شیشې ورته لګوئ دا چینج کېږي. دا شیشې چې دي که نه دا ورته چینج کېدای شي تاسو په خپله مرضۍ ورته بدلولی شئ. نو اوس تاسو وګورو چې ماشاءالله ماشاءالله دا تاسو کتلی شئ دا د دې ویو دی دا مې دې کیمرې ته ولګولي دا یې ویو ده. وسینګ کوئ داسې ده وسینګ کوئ ماشاءالله. نو بس که د چا هم خوښې شوي وي ضرورت وي دا وایرلس سن ګلاس نو د پرزن موبایل زون چې دی هغې کې د اویلیبل دی هغې نه تاسو اخیستی شئ. امید لرو چې د ویډیو خوښه شوې وي او که ویډیو مو خوښه شوې وي نو د خپلو ملګرو سره یارانو دوستانو سره شیر کړئ. چینل سبسکرایب کړئ. الله حافظ.